ها بسم الله الرحمن الرحیم راځو lesson 6 of Windows 10. ها شپږم نمبر درس زموږ تاسو سره په وینډوز 10 کې بیا هم کنټرول پینل باندې تاسو کو کار کوو. خرازو کنټرول پینل دې نه اوپن کوو. موږ تاسو په خاني درسونو کې اډمنسټریټیو ټولز، کیلر مینجمنت، ډیوایس مینیجر، فایل ایکسپلورر آپشن، ہوم ګروپ، لنګویج څنګه موږ تاسو سټپ بای سټپ لوستلی وو. ها پرسونالایزیشن موږ تاسو اول ورسته قسم الله په دې باندې کار کړو. چرته دلته ګوره هغه شی دی سیدا په دې کلیک کې مطلب پرسونالایزیشن کې مطلب خپل ډسپلی کې تغیرات راوړي، مثلا کلر ورته چینج کا، رنگ ورته چینج کا، داسې نور نو دې ځنم کولای شي چې مطلب پرسونالایزیشن څخه اکسس کې کلیک کړئ باندې. اوس ګوره هغه سیم ټو سیم خبره ده، خو دې کې یو څه شان مطلب څه قسم دي بل قسم دي. لکه موږ تاسو دا په خدا قسم کوی زه مطلب غواړم څه کومه چینجز راوړم، کلیک کړئ باندې نو ګوره هغه مطلب ته غواړي چې پکچر یې بدل کړه، کلرونه مطلب چینج کول غواړي، لاک سکرین دلته په کار شو، داسې نور نو دا ما سره کوم دی مطلب موږ دې تاسو کولای شو تیمز بدلولای شو. ها راځو کنټرول پینل اوپن کوو، پرسونالایزیشن باندې کلیک کوم نو ګوره هله قسمه په کار چینج د ویژوال ان ساوند اف یور کمپیوټر لکه دا قسمه وسی دا د وینډوز 10 خپل عادي حالت ته په دې شکل مطلب غواړم دا موږ تاسو سټپ بای سټپ مخ ور باندې کار کړی وو. ها دا څه کو سکیپ کوو ځکه موږ تاسو دا په کار کړی دی. خپل چې موږ تاسو سره ریکوري مین دوباره ریسټور کول. ګوري بعض اوقات داسې کېږي تا نه میموري کارډ مثلا څنګه شي فارمټ شي میموري غواړي چې دوباره یې څه کې ریکور کې. ریکور دا مطلب چې مطلب ما یو شی فارمټ کړی دوباره غواړم څه کوم معلومات ما ته راشي ریکوري نه کار اخلم. ښه نو ګوري مطلب زه په دې کلیک کوم لکه اوس ما ته څه وایي چې ایډوانس ریکوري ټولز ګوره کریټ ریکوري ډرایو کلیک کړی باندې فرض کړه کا تا مطلب څه کړی دی یو ډرایو څه کړی فارمټ کړی دی لکه هغه څه کول غواړي مطلب هغه ریکور کول غواړي نو تم څه وکړه ک نیکسټ کا. ښه اوس ما ته چې پلیز ویټ لږ صبر وکړه ستا کوم یو ډرایو دلته د ریکوري لپاره موږ تاسو مختلف قسم مسله لرو، سافټویرونه هم لرو. ښه خپل ریکوري غانې دي مطلب ته کولای شي هغه څه کې استفاده کې چې یو ډرایو څه کې دوباره مطلب هغه ریکور کې. ښه دا مطلب ډیر زیات وخت نیسي او زه نه غواړم دا مطلب څه کوم استفاده کوم. ښه دا کینسل کوم تاسو. ښه بل څه وایي چې اوپن سیسټم ریسټور کلیک کړئ باندې دا هم ګوره ډېر مهم شی دی. سیسټم ریسټور څه کار کوي ګوره بعض اوقات لکه داسې کېږي فرض کړه نن څوم تاریخ دلته راځم ورپسې کلیک کوم. ښه نن ما ته وایي چې مطلب تقریبا 12 تاریخ دی لکه زه ته چې ما مطلب پرون وینډوز کړی ده څه مې کړی ده پرون مې وینډوز کړی یا پرون ورځ ما چې کوم دی یو فایل ډیلیټ کړی دی صحیح ده یا مثلا نن مې یو فایل ډیلیټ کړی دی ما ته څه کمپیوټر پرون ورځ ته بوزه چې کمپیوټر څنګه شي ریسټور شي خپل دوباره حالت راشي. ښه اوس ما ته چې سیسټم پروټیکشن از ټرنډ آف صحیح ده ما سره څنګه لکه دا ټرن آف دی. ښه سیسټم پروټیکشن ته راشه دا اوس ګورې دلته ما ته اوس مطلب وایي کوم یو ته غواړې کنفیګر کولی هم شي دې نه خاص سیسټم پروټیکشن د موږ تاسو سره کنفیګر کله کا دا آن کا ورته صحیح کا آن کولی هم شي. ښه صحیح ده دا کله چې مطلب آن کوي اپلای مې کړه اوکې مې کله کا او ته څه وکړه اوس مطلب دلته راشه ورپسې په دې کلیک وکړه. ښه لږ صبر کوو اوس ګورې ما سره چې کوم دی بیا څه وایي نو ریسټور پوینټ هاز بین کریټډ on your computer system drive to create restore click point دا دې باندې کلیک وکړه. ها مطلب اوس ما څه کړی دا لکه دا مې څه کو آف کا ورته خو اوس پهلې دا څه کوم دا چې ما څه کا آی کا سمې لکه په کار دی دا ډیسیبل کا ماته زه مطلب نه غواړم چې ما ته څنګه شي ریسټور شي. ښه صحیح ده خو کله تاسو مطلب وتل دا به څه کوئ دې نه به استفاده کوئ وکوه چې نه کنفیګر سیسټم ریسټور کلیک کړئ باندې لکه دا اوس ګورې ما سره کوم دی بل هغه دی څه اوس غواړم مطلب دا آف کول غواړم پروټیکشن دې مطلب آف شي یا آن شي. صحیح ده دلته اوس ما ته یوز سیسټم پروټیکشن ټو انډو انوانټډ سیسټم چینجز. صحیح ده کوم مطلب تاسو نه یو تلاسه کې درته انډو کوي. ښه کنفیګر باندې کلیک کوي څه کوي ټرن آف کوي اوس ما ته مطلب څومره غواړم دومره جی بي دلته کې درته ډیسک سپیس یوزج. ښه دا مطلب ایڈوانس لیول بن څنګه ما سره دا شین پکې راغلي دي. ښه دا پرین کوم کینسل کوم دې سره زموږ تاسو کار نشته دی. ښه دوباره څه کوم لکه بیک زمر پسې بل څه وایي ساوند اوس مطلب غواړم د خپل سیسټم ساوند څه کوم سیټ کوم ساوند درځول لکه ساوند څه مطلب شو زه غواړم د خپل کمپیوټر د اوازونه څه کوم سیټ کوم. ښه په ساوند باندې څه کوم لکه کلیک کوم نو اوس ګورې ما سره کوم دې څنګه شو ساوند را اوپن شو. اوس ما ته وایي چې سلیکټ ا پلی بیک ډیوایس بیلو ټو موډیفای اټس سیټینګ. ګورې پلی بیک څه مطلب کله چې ما مطلب یو شی چالان کړ نو پلی چې کله پلی کېږي دوباره ما ته مطلب اواز په څه شي باندې راوځي
په لوډ سپیکر باندې راوځي کنه دا کنفیګر کولم شي کنفیګر څه مطلب شو عیار اول ګوره ټیسټ کله کا زما ول لوډ سپیکر هم صحیح دویم صحیح دی ګوره ټیسټ سوې زما لوډ سپیکر څنګه دی بالکل سیټ دی ښا نیکسټ کله کا فینیش کړه برابر دی راځه ورپسې پراپرټیز سره کراشه کلیک کړه باندې اوس مطلب غواړې سنور ته غرات ور لکه نوم بدلول غواړې ورته نوم بدل کاله کا سنم ورته کوم تم چر مای لوډ سپیکر لکه الته نشکل چې مای لوډ ال او ډی مطلب نشکل لکه لوډ سپیکر فرض کړه چې ورته نوم ورکوي څه خبره پکنه شره ها اوس لکه سو کوم تم چر چینج آیکن مطلب بدل غواړې دا شکل دی بدل شي لکه سو کتم چر دا قسم لوډ سپیکر ته چینج کې دا قسم یا پرې شکل څخه ما تر وړه کلیک کړئ نو څنګه شو ما سره आवाज بدل شو خپل سوي کنټرولر انفارمیشن های ډیفینیشن اډیو ډیوایس ته اوس ما سره سیدا کومي کمپنی دی مایکروسافټ ولا دی پراپرټي مطلب د دې باز معلومات کتل غواړم اوس ما ته څه چیرې this device is working properly دا ډیوایس کې څه مشکل نشي ټایټ کار کوي خبره پکې نشي سیدا ا د ډرایور دی ما سره مطلب د نور ډیټیل دی لکه ایونټس کوم مطلب څه کول شي مختلف قسمه دی ورکه معلومات کتل شي سیدا اوکې میکا ها بل لکه سوي چې د مطلب کوم دی جاک انفارمیشن د لکه لیفت طرف دی بل مطلب سره کوم دی سوي انالاګ جاک دی اوس ما سره لیفت پینل پلان کې د مرزم رسیدا دا ما سره معلومات کار کوي ها بل سوي چې ډیوایس یوزج لکه دیس ډیوایس از انیبل لکه څنګه ما سره فعال یو کما مطلب ډیسیبل کو کلیک کړئ باندې دا بس څنګه شي بند بشي او تم چر انیبل کا فعال شي ما سره لیول ته لکه راشه اوس ګوري دا مې خبره ده دا لکه ځکه ودرېږم ما د سوي چې سپیکر 100% دې ځنم کولای شي مطلب دسته کې کم او زیات کې ښا یا مطلب به میوټ کول غوړې سو کدی باندې کلیک وکړه البته ګوري ډایرکټ کې ای باندې ایکس کش کې ښا کلیک کړي باندې او که بیلانس مې انتخاب کو دې ځنه مطلب ته کولای شي اوس بیلانس برقرار کې څه قسم ما سره خود لوډ سپیکر نه په دې کمپیوټر کې لګیدل کو ټو کې لوډ سپیکر وی ښا ال څه مطلب لیفت ار څه مطلب رائټ خي طرف ته غوړي یا چپ طرف ته غوړي بعض وخت داسې کېږي چې یو طرف کم کا بل طرف زیات کا دې ځنه برقرار ولستم چر دا 50% کا لیفت طرف والا رائټ کوم دي 100% دی ووسی خو ته میرا دواړه 100% صحیح دي ښا او میوټ نیم څنګه کا بهر کراتا انهانسمنت کې څه لکه select the enhancement to apply for your current speakers دا ګورو سما سره کوم دي enhancement می دي functionality څه کوي او چته وی درته سره change may take effect well next time you start playback سره virtual مطلب sound سراوند د سب کار شو مطلب روم کریکشن سب کار شول د ګوره ما سره چیل ته مختلف قسم دي برکه سیټینګ دي متاثر سیدا دا اډیو غان دي ته دې تاسو کولای شئ فرق کولای شئ پریویو کوي مطلب سیدا ګوره د اوس ما سره کې یو आवाज به تم دا انتخاب کړه دا اوس پریویو کومه تا ګوره سیدا یا پر ایگزامپل تم چیرې بوس دا مې پکار شو دا ماره څه پریویو کا سیدا ها دا تم چیرې کزما پکار نه دلته ما سره کوم دي سیټینګ د نور مطلب څه کولای شي سیټینګ کولای شي د چیرې فریکوئنسي سم لګه وسی اتیا میگا هرتز سیدا د بوست لیول دی یو قسم زنګ جو بات سیدا ختم رسیدا دا څه کو پلن کینسل کوو زم تاسو پکار نه دي ها ایڈوانس سره کرا شوز ګور له ما سره کوم دل کنو ډیفالت فارمټ دی ها صبح دلکه سپارس بیت تقریبا سلور سرویس در یو سلو ها سلور سرویس در اصل هډز سیدا چې دلکه سیډي کوالټي دا ډي وی ډي کوم قسم دلکه دا اوس ګوري هر یو څلري خپل یو میگا هرتز لري ها ګوره دا قسم دی لکه دا څه قسم دی دا قسم आवाज وباسي دا نو دې ځای ته کولای شي مختلف قسم هند څه کې دا مطلب وګوره ها دا پلی بیک برکه خبره وا ریکارډینګ دلکه راځو ریکارډینګ څه مطلب اوس موږ تاسو مطلب لګیا ریکارډ کو ګوره دا ساوند کته پورته ځي کنه دا مطلب دلې څه مطلب څه کې ریکارډ کوي لګیا یې خو ریکارډ چې باندې کوم مایکروفون باندې خپل کوټوډو کې دنه چیرې مایکروفون دی هغه څه کې زم تاسو आवाज مطلب کمپیوټر د نه کې ځکه انپوټ ډیوایس دی او کته ول چې مطلب دا چې ازما لاین په کار درک ګوشکی مطلب ورکول ما مایکونه نو غدل ته ورته خو اوس غواړم لکه د مایکروفون کې لک چینجز راوړم دا اوس ګوري ما سره تیار کنفیګر دی نه آیار دی څه مسله پکې نشته کوئی پراپرټیز سره شور پسې نوما خبرې بکی دلکه نوم سنوم ورکول غواړي آیکن بدل شو تم چره لکه یو بل آیکن ته چینج کا سکه سم آیکن او تم چره دا قسم آیکن ته بدل کا ته کوم یو غواړي یو تم چره دا قسم آیکن ته چینج کا ګوشکی په شکل باندې هم دا خپل آیکن شي دی ښا بل څه مطلب څو کله کا پراپرټي نور معلومات کتل غواړي اوس ماته چې ډیوایس څنګه دی ټایر د مشکل پکې نشته بيخي صحیح ریډي دی ها لیسن ته مطلب ته چر دوباره څو کله کا پاور مینجمنت کنټینیو رننګ وین بیټری پاور سیدا اوس ته مطلب څه چر ډیپل پلی بیک ډیوایس کله چې مطلب ته څه غواړي اوس وای چې کله ته مطلب څه کې اوس اوري هغه چې باندې لکه اوري چې تم چر پلی بیک ډیوایس چې د مسره لوډ سپیکر دی ها بل څه وی لیور لکه دا ګوري مې خبر ده بعض وخت مطلب تاسو ریکارډ کوي هغه ډیر قراری باندې کیږي نو څو کله کا مایکروفون आवाज تیز کا الکه تیز کو مستنګ اوس ما سره 100% شو ښا مایکروفون بوست مطلب بعض اوقات یو قسم
دا مطلب بوس هم څه کولای شي کمولای او زیاتولای شي ښه خو دا دومره صحیح دی اډوانس سره کراش ورپسې اما خبرې پکې د لکه چې ډي او ډي لپاره مطلب دومره کوالټي ده سی ډي لپاره دومره کوالټي ده داسې نور او کته انتخاب چې ريسټور ډیفالت خپل عادي حالت ته راځي ښه دا کلیک کا ساوند ته لکه راشل دا اوس ګورم تاسو کو د خپل کمپیوټر ساوندونه مطلب وسه کو کنفیګر کو وسه قسم لکه او تم چې کله مطلب پروګرامز بیټری مطلب چې کوم شو دا قسم موضوع پسې ګوره کله چې بیټری د سره کوم شو مطلب بیټری کریټیکل حالت ورسېدلته نو دا قسم موضوع وبسه لکه صحیح ده یا پر ایگزامپل ته ما سره نور غدي کله چې مطلب ما سره یو ډیوایس کنیکټ کړ څه قسم راځي دا قسم ډیوایس ما سره دا قسم وزن روباسي کنه دلته مختلف قسم چې ما سره اوزن دي ښه او په مختلف قسم حالاتو کې فرق کیږي ښه سیدا اوس پر ایگزامپل لکه نور سمې په کار دلته اوس ګوره ها فایل ایکسپلور کله کسو شي کویک بوک اوس ګوره وینډوز سپیچ سیدا دلته څه کولای شي مطلب مختلف قسمه ساوندونه هغه کتل شي ښه ها سیدا دا قسم مطلب اوسي د دې څه کولای دا مطلب مختلف قسمه وزن نور انتخاب ته جره بیک گراوند کې مطلب کوم قسم ملکه دا قسم اوسي سیدا دا قسم ملکه اوسي سیدا دا اوس ما سره شي مختلف قسمه دي او وزن دي او ته مطلب دا سیو کولم شي په خپل نوم سره سیدا یو سټار مطلب ورته ورکوي ښه راځو پس دلته وته سم لکه په کار دي بل څه وي چې کمیونیکیشن ګورو څه خبرې دي ښه Windows can automatically adjust the volume of different sound when you are using face to place or receive telephone calls ګوره مطلب موبایل لپاره کلم تاسو کو کمپیوټر نه زنګ وو سو یې ماته چې reduce volume of sound 80% مطلب کمی کا ټول نو ډیوایسونه څه کله میوټ بندي کا او کته مطلب چې 50% نور وزن راکم کا او نثینګ هیڅ کار مکوا او تم چې امدا سي دی اپلای کا یو کې کته پرنس کو ملکا زنو کې کول غواړم ځکه چینجز پکې راغلل سیدا کینسل وکړو ها سیستم ته لکه راشه سیستم څه لکه وي ویو انفارمیشن اباوت یور کمپیوټر موږ تاسو غواړو چې د خپل کمپیوټر باره کې څه معلومات کتل غواړو نو په دې به کلیک وکړه سیستم باندې کلیک اوس ګورس ماته څه چې وی بیسیک انفارمیشن اباوت یور کمپیوټر اوس ماته وینډوز ایډیشن دی مسره کوم وینډوز دلته وینډوز 10 انټرپرایز ایډیشن دی کوم کال کې جوړ شوی دی 2015 کال کې دا ګوره سیستم مطلب کاپی رائټ سیدا مایکروسافټ کارپوریشن جوړ کړي آل رائټس ریسیو سیدا ټول حقوق څنګه ورسره محفوظ دي او دای مطلب لوګو را خدای لوګو ده مسره سیدا وینډوز 10 دغه لوګو لري سیستم باندې کله معلومات وړي ګوره دا پروسیسر د لکه کو ټو ډو کمپیوټر یې دومره میگا هرتز جیگا هرتز مطلب د سپیډ دی ریم څومره لکه 2 جی بی ریم دی سیستم ټایپ څومره لکه 4 شپږ بیت اپریټینګ سیستم دی سیدا ټچ پین اوس ماته راشته نه کنه ټچ سکرین ماوس مطلب کار نه کی دا نور معلومات اس مطلب کتل شي ګوره فون نمبر دا نمبر دی مطلب ویب سټ شاله کا دا ویب سټ دی مسره دا ګور ډیر مې برخه دا کمپیوټر نیم دی ډومین دی او ګروپ دی ښا دا مثلا ګرم ته چورته نیټورک وي چې لکه د کمپیوټر نیم سره پر سپر کو ډومین شي دی او ګروپ څه شي دی فول نیم کمپیوټر ما سره دغه نوم دی پور کمپیوټر نیم ته ډسپلی کوي درته او ګروپ لکه چې اوس ما سره دغه شو لاندې ګورو یو ډیر مهمه خبره ده چې کی وینډوز اکټیویشن فالول اوس ماته چې وینډوز از اکټیویټډ څه مطلب شو زما وینډوز کوم مطلب څنګه اکټیویټ دی ایکسپایر کیږي نه 10 ورځې بعد د پروډکټ کی ده سیدا دلته کولای شي مختلف قسم معلومات سکے وګوري بعض اوقات مطلب دا چینج کوي نو سوکا چینج سیټینګ باندې کلیک وکوس ګورا دلته سکے مطلب تاسو بعض شان چینج کولای شي لکه سمې په کار دي تم چې کمپیوټر نیم زکه ډسکرپشن ورته ورکا اوس مثلا غواړم چې چینج کا کمپیوټر نیم چینج کول غواړي د دې څخه ورته چینج کا دا ورسم تاسو نیټورک بیا وایو ښا ممبر اف پلان کې ډومن او ممبر اف پلان کې ور ګروپ ښا دا څه کو سپیلن کینسل کو او کته مطلب و چیرې پروډکټ کې څه کوم چینج کول غواړم ما مطلب اوریجنل سیډي اخیسته دا ډیوډي اخیسته دی وینډوز ای باندې مطلب سیریل کې دا اوس ما سره زغړه ما څه کوم ته امپلیمنٹ کما نو بده کلیک وکړه د دې بس کا ورته اډ کا ځکه پلن څه کوم نو کوم نه ښا به ګور پسره شلکا بل چې دې تاسو لکه وینډوز ډیپندر ده دا ګوري سره پر استفاده کیږي مطلب تاسو باز وکړ سکو انوانټډ سافټویر مطلب څه کو انسټال وخا یا مطلب سپای ویر دی کلیک کړئ باندې مطلب تاسو ګورا اوس ماره سوي چر this application has been turned off it isn't monitoring your computer اوس ماته څنګه لکانو دا turn off دی چې اوس ما سره turn off دی اوس ماته چر if you using another application check miscellaneous or unwanted software the security and maintenance to check the application is state سره دې ګوري څه کار دی چې ماته مطلب څه دا خای چیرې آیا په دې کې څه مشکل نشته سافټویر کې potentially unwanted software څه کې درته دغه ګوري سره د رسول کې وینډوز ډیپندر خپل سوي دا ګوري وینډوز 10 کې نو راغلم تاسو سره ورک فایل فولډر دی ویل کې ښا ګوري د دې څه کار دی موږ تاسو یو ټاپک بلرو په نتورکینګ په نام د افلاین فولډر ښا یا بل ته ور باندې لخر سټپ بای سټپ کار کوي چې دې کې څه کار دی ګوري دې دا کار دی ښا بعض اوقات چې مثلا یو چیرته کار کوي الته نتورک د شبکه ده
نو البته مطلب ته کوم انټری کوي هغه ډایرکټ کی اپډیټ کیږي. بعض اوقات دا غواړي چې نه زه غواړم د کمپیوټر ځان سره کور ته وسم کار پکې وکم کله چې سبا راغلم نتورک سره مې کنیکټ کړ ټول معلومات څنګه شي ډایرکټ عمل ته لاړ شي. د دې لپاره بیا موږ تاسو کوو ورک فولډر ورته مطلب دا کنفیګر کوو ورته سیدا دا بس کې خپل بس سنکرونایزیشن کیږي سبا کیږي سنکرونایزیشن دا مطلب شو چې ما چینجز وروړي هغه څخه ډایرکټ اپډیټ کراتا. خلاص ور پس اټو پلی ته دا ګوري یو ډیر مهم شی دی. اټو پلی څه مطلب شو اتوماتیکلی چالان کېدل لکه څه قسم بعض اوقات مثلا سی ډي په د خپل سی ډي رم کا چې ډایرکټ پلی کیږي یا لکه پلس واچي ډایرکټ اوپن شي نو دا ګوري توان لري لکه څه قسم فار ایگزامپل په پلس کې مثلا وایرس دی او تا په خپل کمپیوټر کې واچو دا ډایرکټ اوپن شو نو ستا کمپیوټر څنګه شو انفیکټډ شو په دې وایرسونو باندې څنګه شو مبتلا شو نو تور ته چې اټو پلی څه لکه زه غواړم لکه چینجز راوړم لکه څه قسم را دی اوس په دې کار وکړو سوي دلته ماته وای چوز وات هاپنس وین یو انسرټ ایچ ټایپ اف میډیا اور ډیوایس ګوره ډیوایس ته مطلب شو اوس ما سره دا پلس مثلا ایکسټرنل هارد ډیسک او داسې نور میډیا کې چې اوس ما سره لکه مثلا سی ډي شو ډي وی ډي داسې نور ها اوس ما ته څه وکړه یوز اټو پلی فار آل میډیا ډیوایس دا غیر فعال کومه څه کومه غیر فعال کومه یا مثلا څه کا فعال کورته ها دلته لکه راځو سو اسماته وی ریموویبل ډرایوز تاسو تمام مطلب ویل چې موږ تاسو دوه قسمه هارد اغلره ایکسټرنل ډیوایسز لرو ښه یا مطلب ډیوایسونه څه دي موږ تاسو دوه قسمه دي یو انټرنل شو مثلا بل ایکسټرنل شو ایکسټرنل ته څه ویل کیږي ریموویبل او انټرنل ته نن ریموویبل ویل کیږي. اوس ګوره ریموویبل دا مطلب شو چې پلس په کاچوم دوباره یې واسمه څنګه شو ریموو کیږي ورته او که مثلا هارد ډیسک خو دا کمپیوټر مینس کې دی پاسنه نه ویسل کیږي ورنه سیدا اوس ما ته وی چیرې ریموویبل ډرایو اوس ما ته چیرې ټیک نو اکشن کله مې چې پکې پلس واچو هیڅ کار مه کوه پرې زه په خپل اوپن کما او کوي داس نه ولکه سوکا اوپن فولډر ټو وی فایل ایکسپلور ډایرکټ سوکا فایلونه اوپن کا دا خطرناک امکان لري څنګه شي درته تمام شي ځکه پلس کې به وایرس دا به ډایرکټ اوپن کی نو بیا مشکل جوړیږي او کته ورته وای چې نه سوکا لکه اسک می ایوری ټایم همیشه مانه سکوا پختنه کورانه او کوي چې مطلب کنفیګر سټوریج سیټینګ مطلب دا سیټینګ ور باندې اپلای کا خاصه وته چې لکه سکوا ټیک نو اکشن هیڅ کار مکوا یا مطلب مانه سکو پختنه کو ته بس کلته یو میسج براشه لکه چې اوپن کور غوړی اسه غوړی خاطر ورته چې مطلب ټیک نو اکشن هیڅ کار مکوا ځکه زه به خپل اوپن کیم زل به سکین کما دوباره به اوپن کم بیا ها چوز وات هاپن ایچ ټایپ اف میډیوز ګوره په دې کلیک کوو ها پکچر خبره لګا راغله سوې کله مطلب امکان لري دا سوسی چې په همدې پلس کله کچې وسی پکچر نو څه چې لکه اوپن ټو وی فایلز مطلب څنګه ډایرکټ بس اوپن کا پکچر ما دې څنګه ډایرکټ ډسپلی کا او کوي چې اسک می ایوری ټایم همیشه مانه څنګه پختنه کوا دا خو د ایمیج خبره ولا بل لکه سې ویډیوز اوس ګوره مطلب دا چې لکه سوکا ډایرکټ فایل څخه ویډیو چلان کا په دې فولډر کې یو ویډیو له ډایرکټ څخه بس پلی کا دا مطلب صحیح نه ده کنه یا پر ایگزامپل ته چیرې پلی ویډیو میډیا پلیئر کلاسیک په دې چلان کراتا او کدا سوای چیرې پلی ویډیو میډیا پلیئر کلیک کړي باندې او کته ورته چې نه ټیک نو اکشن هیڅ کار مکوا سیدا خو تاسو همیشه څه انتخاب وکړئ ټیک نو اکشن یا دا انتخاب کوورته اسک می ایوری ټایم دا ډېر مهم شي تنه پښتنو کې چیرې مطلب فایل اوپن کول غواړي یا نه چیرې تم چې اسک می ایوری ټایم صحیح شو میوزیک سره وسو کی ګوره په دې کلیک وکړو او د چې پلی اډیو مین کوم چې صوتي ووسی ویډیو کوم چې تصویري ووسی خو تم چې فایل څخه ډایرکټ بس پلی کچ شي باندې ویل سی باندې دا ماتره فلیر نامه ده او کوورته چې نه پلی میوزیک چې مثلا میډیا پلیئر کلاسیک په دې پلی کراته و دې چر نه پلی کراته خو په وینډوز میډیا پلیئر باندې او کوی چې نه ټیک نو اکشن هیڅ کار مکوا او اسک می ایوری ټایم پښتنه رانه وکړه ها میکس کنټینیوس ګوري دې کې مثلا امکان لري دا قسم اوسي چې هم پکې ویډیو هم پکې اډیو وي سیدا بیا څه وکړه ک ټیک نو اکشن څه وکړه یا مطلب مانه پښتنه وکړه کلیک کړئ باندې دا چې مثلا د دې ریموویبل خبرې وي راول پس چیرته لکانو ها کیمرا سټوریز اوس ګوره بعض اوقات داسې کې لکه ته خپل یو کامره د عکسونه دی وسیري غواړي د یو اس بي کیبل په واسطه باندې کمپیوټر سره کنیکټ کې نو غي سره څه چلو شي ګوره وای چیرې پلی ویډیو ډایرکټ ویډیو څخه پلی کا امکان لري ته په دې کیمرا باندې څه کړی وي ویډیو کړی وي یا پر ایگزامپل چیرې ویډیو مله څخه پلی کا کلاسیک میډیا پلیئر باندې یا وینډوز میډیا پلیئر باندې امغه سیټینګ دی سیدا خو ټیم چې څو کله کمانه اسک می ایوری ټایم همیشه مانه څو کا پښتنه وکړه دا مشوله اوس ماته چې ډي وی ډیز خبره راغله سیدا دا موږ تاسو بیا دی هارډویر کلاس کوي چې لکه د ډي سم مطلب وی سم مطلب د بل ډي سم مطلب سیدا دا بل خره وای اوس په کله ځان ور باندې پوي وخه
ګوره کله چې مطلب ما ډي وي ډي واچول اوس دلته ګوري څو خبرې نورې پکې دي ښه څه ویل کانو چې پلی ډي وي ډي موویز سره ډایرکټ څه چالان کرا تا په دی ویل سی پلیئر باندې یا وینډوز میډیا پلیئر کلاسیک باندې یا ډي وی ډي سټوریج باندې هو تم چې ټیک نو اکشن هیڅ کار مکوا انهانسډ مووی ګوره دا امغه شان دی هو دې کې مطلب چې ما سره یو څه انهانس مینی څه پرمختللي شان پکې دي سره رن کله ک انهانس کنټینټ سره رن ک انهانس کنټینټ دې څه مطلب څه ګوري بعض اوقات دا سکیږي چې یو اپلیکیشن وی په کې یو ویډیو ویل کا چې ما سره یو مثلا ته پروګرام چالان کوي یا فرض کدا غدي چې کوم دی ایرانی کوم سافټویر موږ تاسو ګوري کله انسټالو نو ډایرکټ کله میوزیک هم پلی کیږي اور سره سیدا نو چې انهانس دی ما سره ځکه الګ پرمختللی دي هم پک سافټویر سره هم شاته مطلب شي ما سره ویډیو هم چالان شولا نو تم چاله کسو کا مانه پښتنې کوا بلینک ډیو ډی سره ګوري سو کې دا ډېر مې خبره ده اوس ګوري د پاسو کې مطلب شیان وو اوس ما سره مطلب سپینه ډیو ډی په کوچ 10 ویل کنه برن فایل ټو ډیسک فایل ایکسپلورر برن څه مطلب سی ډي کې معلومات رائټ کول دا موږ تاسو بل اخر ورځو کې دا وایي چې څنګه خپل معلومات په سی ډي کې رائټ کو په ډي وی ډي کې رائټ کو ښه لکه موږ تاسو پلس کوته چې لکه کاپی کړل ته تاسو وایي برن کا ته شي د سی ډي ډي وی لپاره سکو برن کلمه استفاده کو ښه برن فایل څه مطلب شو اور باندې رائټ کا لگا سیدا د لپاره موږ تاسو لپاره ورسوي چې کوم شیان ضرورت دی لکه په سی ډي رام باندې مطلب زغړم یو شی رائټ کم درټ کول شي نه کنه ډیو ډی رام باندې کیږي بلې ډیو ډیټر باندې کیږي دا سنور نو ښه وته معنا پښتنه کوي اس ما کوي یا ټیک نو اکشن یا اسک می ایوری ټایم ښه ډي وی ډي مثلا راغله اوس ما سره کوم دی اډیو دا چې دا څنګه چلو شي نو پلی اډیو ډي وی ډي ډایرکټ څه کله بس پلی کوا خو تم چې معنا څه کوي پښتنه کوا راځور په سره کلان دی بلوري ډیسک ګوري څه خبره ده بلوري ډیسک هم امدا ډي وی ډي غونې دا خو دې کې معلومات لږ څنګه زیات کولای شو موږ څه چې کولای شو پکې زیات دا تقریبا 25 جی بي پورې څنګه موږ تاسو معلومات پکې ستو بعضه 50 جی بي دی بعضه هتا بعضه کې دبنه کې راغلي 100 جی بي ځای سادي ښه د دې مر سپیس لري ښه نو بلیرو موویز مطلب صاحب کار شو ټیک نو اکشن تم چې اسک می ایوری ټایم ښه یا پر ایگزامپل ته چیرې بلوري سو کماته برن فایل څه کماته فایلونه ور باندې برن کوم چیرې اسک می ایوری ټایم سی ډي سره کراشه کمپیکټ ډیسک دغه ګوري څه خبرې دی اډیو ډاری کی پلی کی درتا سیفٹی مطلب MP3 فایل ته تم چیرې اسک می ایوری ټایم انهانس اډیو صاحب کار شولا وتم څوک اسک می ایوری ټایم ا ویډیو سی ډي کله کڅ چلو شي بلینک سی ډي کې وته څوک کله کا فایل ور باندې برن کوما مانا پښتنه وکړه اسک می ایوری ټایم سیدا سپینه سی ډي باندې معلومات ډایرکټ مریټ کوا ویډیو سی ډي کې مطلب څه ته جرا پلی کرته ډایرکټ یا ته چې اسک می ایوری ټایم او سپر ویډیو سیدا ویډیو سی ډي مطلب دا سپر کوم د دنه بلک زیات ځای لري ښا سی ډي کوم د وسویم بل سپر لک پی زیات دی بیا اسک می ایوری ټایم سو کومه پښتنه کوا دا خبره مشوره الکه سافټویر کې سوي بعض اوقات ته خپل سپ ډي وی ډي کله چې سافټویرونه پکې وي نو څه وایي لکه دې سره څه چلو کې انسټال کی سه ماته انسټال او رن پروګرام فرام یور سی ډي ډایرکټ لکه څه انسټال کوه دا هم خبره نه ده ځکه بعض زموږ ته سپکار نه دا ډایرکټ انسټال کی نه کنه او د چیرې ټیک نو اکشن او کوا چې نه اسک می ایوری ټایم څه کومه پښتنه کوا ډیوایسز کله کسوي ډیوایس دیٹ یو کنیکټ یور کمپیوټر ویل بی لیسټډ هیر کوم ډیوایس نو چې مطلب سره کنیکټ کړل د وسې کې تاسو دا راځي اوس ګوري ما تغیرات خو زیات راوستل کنه چاته می چې لکه ټیک نو اکشن او پلان کې اوس ته غواړي څه کله کې ریسټور ډیفالت خپل عادي حالت ته چیرته راوړل کاله ټول مکمل څنګه شو بدل شو چې خپل عادي حالت ته نو تاسو کله کوم تاسو بیک کوو ها بل شي لکه موږ تاسو کریډینشل مانیجر دی ها پلیز کلیک کوم لکه د اوس مله سوي چې ویو اینڈ ډیلیټ یور سیوډ لاګان انفارمیشن پر ویب سټ ګوري بعض اوقات سره لکه تاسو مطلب څه کوي فرض کا یو ویب سټ لکه څه کې لاګان کیږي غا ستاسو برکه څه کې معلومات ساتي هغه معلومات لکه څه کوکی ورته ویل کیږي دا یو فیچر دی ها کوکیز ایسته کې تاسو ټول معلومات مطلب ساتي چې تاسو یوزر نیم سو او تاسو پاسورډ سو په کوم تاریخ باندې مطلب څنګه شوي ته لاګین شوي نو دې نه مطلب هغه څه کولای شي مینیج کولای شي ها کلیک کا په دې باندې ویب کریډینشل سره ویب کریډینشل باندې کوم تاسو کلیک کوو او کوی چې نه زما سب کار دی وینډوز کریډینشل کلیک کړئ باندې اوس څنګه شما سره ته راغی ښا ته وینډوز کریډینشل اډ ا وینډوز کریډینشل کلیک کړئ باندې لکه سوی ماته چې اوس ګوره ټایپ د ادرس او ویب سټ نیټورک لوکیشن ټو یور کریډینشل دې مطلب څه کاوه اډ کا ادرس اډ کوم لکه چې تم جره www. سره دا مطلب څه کې معلومات ساتي ځان سره ښا کوکیز دي دوی .com خا یوزر نیم دلته سره تم چره اثر زما یوزر نیم دلته او پاسورډ پر ایگزامپل دا غره صحیح شو اوکے کا اوس ما سره څنګه شو لکه ټوډے نن ورځ می جوړ کړه کا ما سره جوړ شو کنه سره سو لکه سلام ایدا په دې کلیک وکړه معلومات وګوره
انټرنیټ اور پلان کې ادرس ګوره کوم ویب سایټ دی لکه دغه ویب سایټ دی ما سره مطلب دا څه کې دا ډسپلی کوي درته دا سرټیفیکیټ خبرې دي ښه سرټیفیکیټ کې ګوري څه خبرې دي ګوري بعض اوقات تاسو څه کوي یو څه شی اوپن کوئ نو هغه په خپل کمپیوټر کې سره لکه سرټیفیکیټ لري سرټیفیکیټ څه مطلب شو هغه اجازه لري چې دا نو اوس ماته چې مطلب تاسو کله کا سو ټو یوز کریډن سرټیفیکیټ ان سرټیفیکیټ بیس کریډنشل اټ نیډ ټو سیو یور پرسنل سٹور سرټیفیکیټ منیجر ګوره پرې کلیک کله کا اوس موږ تاسو کو مطلب اوپن د سرټیفیکیټ منیجر باندې کلیک اوس ګوره پرسنل کله کا څه خبرې دلته اوس ګوره سرټیفیکیټونه ګوره کنه اډرس پلان کې اوس ګوره دا مطلب دی ایشو دی ښه دا پلان کې سرټیفیکیټ دی ګوره دلته اوس ماته مختلف قسم شي سرټیفیکیټ دی ښه خدا اوس ته کوم تاسو مطلب ختمو بیک زمور پسې دلته مطلب ماته کوم دی نور دی جنریک هغه تاسو په کار شول کلیک کړئ باندې دلته مطلب نور معلومات څه کول شي ورته لیکل شي ویب سایټ دی پلان کې سره ښه بیک زور پسې بل چې تاسو را یې دی لیکي ډیوایس ان پرینټر دا ګور ډیر مهم شی دی ګوره زه اوس مطلب غواړم یو ډیوایس ورسره اډ کړم په خپله ډیوایس مطلب شو یو آله چې دا اوس ګورې لکه موس چې دی اوس ما سره دا یو ډیوایس دی لکه کمپیوټر ډیوایس دی یو مشخص کار لپاره څنګه ډیزاین شوی دی نو بعض اوقات ته مطلب غواړي چې یو ډیوایس وکړم یا پرینټر انسټال کوم کلیک کړئ باندې اوس ګوره ما سره ډایرکټ څه کې دا سره اوپن وي ماته چې مطلب دا چې سره دومره ډیوایسونه دي څو ډیوایس اوس ما سره پیرن 15 ډیوایسونه او څو پرینټر دي تقریبا و پرینټرونه دي ښه دا ما سره کوم د مطلب خپل کمپیوټر مې دا لکه دا ماته کوم د جنریک مانیټر ماته دي خپل مانیټر باره کې معلومات راکوي دا د دې سی ډي رام باره کې معلومات راکوي چې دا کارډ ریډر دی اوس ما سره او دا ما سره کوم مطلب یو اس بي اپټیکل ماوس دی صحیح شو ښه مطلب دې باره کې ته معلومات غواړې څه وکړه دې باندې کلیک وکړه پراپرټیز ته لکه لاړ شو اوس ته کې مطلب دې باره کې نور معلومات تاسو په کار شول ښه اوس ګوره ماته څنګه ډایرکټ ماته دې باره کې معلومات راکړل ښه کمپنی چې ما سره ډیل کمپنی ده ډي شپږ سوه دېرش دی او پورټیبل پی سي دی څه مطلب شو ما سره پورټیبل مطلب یو ځای نه بل ځای ته څه کېږي وړل کېږي پی سي مین پرسنل کمپیوټر هارډویر یې مطلب کله کتل غواړې نو کلیک کړه دې باندې درته کې ټول معلومات درکوي درته ښه هلکه دې دا چې اوس ما سره ګوره مختلف قسم معلومات څه کولی شي ځینې کتلی شي لکه د ساونډ دی پلنکۍ سره ټول ډیوایسونه څه کوي ډسپلې کوي درته پر ایگزامپل لکه دا مې په کار شو څه وکړه پراپرټیز راشه ورپسې د اوس ګوره ماته چې جنریک دی پلنکۍ دی مانیټر دی دغه دی سره دا معلومات درکوي درته دا لکه سب کار شو څه وکړه ماته پراپرټیز راشه ورپسې ګوره ما رسوي لکه چې ایچ ایل پلنکۍ سره ډي وي ډي رایټر دی ما سره دلته څه کولی شي معلومات کتلی شي اپټیکل ډرایو دی ښه نوري شوا باندې کار کوي در سره دا لکه کارډ ریډر دی کلیک کړئ باندې دا اوس مطلب څه کولی شي معلومات کتلی شي یو اس بي پلنکۍ سره یا وته چې زما څه په کار دی دغه په کار دی کلیک کړئ باندې نو موس باره کوم څه کولی شي فرق کولی شي اوس ګوري دا ما سره کوم ډیوایسونه دي لکه لاندې پرینټر دي به ما سره لکه اوس لږ مخکې ما څه کړه دا پرینټر انسټال کړه څه نام یې ده ایچ پي لیزر جیټ پروفیشنل دا ماډل دی ښه پي 1102 ښه اوس وته چې زما یو ډیوایس په کار دی پرینټر نه غواړم ډیوایس غواړم کلیک کړئ باندې لکه بعض اوقات لکه داسې کېږي ته مطلب یو څه کنیکټ کوي هغه کار نه کوي در سره دې نه څه کولی شي هغه ډیوایس ته اډ کولی شي ورته خاصه وي چې چوز ډیوایس اور پرینټر ټو اډ ټو دیس پی سي ښه اوس سرچینګ ورپسې کوي ګوري چې دا کوم ځای کې دی خو پهله ما نه دی کنیکټ کړی ښه هغه بیا نیکس کېږي مطلب ورته ماډل انتخابوي او داسې نور ښه زه به راسم یو پرینټر به انسټال کړم فرض که څه قسمه لکه چې باندې به کلیک وکړم اډ ا پرینټر کلیک کړی باندې لکه ښه لږ صبر به وکړو مطلب چې څنګه چې موږ تاسو ته دا پرینټرونه څه کړي ډسپلې کې څه وي چې سرچینګ فار ډیوایس دا اوس ګوري بیا ورپسې لګېږي مطلب څه کوي ګوري چېرې کوم پرینټر دی دی ښه دا لږ زره وخت نیسي ښه چونه پروسه ډېر زیات وخت نیسي موږ تاسو هغه څه کړ کینسل کړ سیده اوس دلته ګورئ څو مهمې خبرې دا دي چې ما سره خو دومره پرینټر اوس پهله څه کړي انسټال دي سیده فار ایگزامپل دا هر پرینټر سره دي مشخص یو ماډل لري ښه لکه ګلکسي ګانو کې مثلا یا موبایلونو کې موږ تاسو ګورئ کمپیوټرونو کې نو هره کمپنۍ چې کوم د سره مطلب مختلف قسمه پرینټر لري مختلف نمونه باندې لکه ایچ پی مثلا سیده لیزر جیټ انک جیټ اپسون مختلف قسم دي اوس فرض کا ما سره دومره پرینټرونه دي ډېری تقریبا و پرینټر یې زه لرم دلته اوس غواړم چې همیشه څه وکړم نوشته په دې پرینټر باندې وکړم مایکروسافټ پرینټ ټو پی ډي اف په دې به رایټ کلیک وکړم زه وته چې څه وکړم ته سیټ اس ډیفالټ پرینټر کلیک کړئ باندې اوس ګوره هغه علامه چېرته لاړه دلته لاړه نو د دې مطلب دا چې همیشه به څه کېږي چا به کوم پرینټر باندې کېږي دې پرینټر باندې به کېږي او که زه انتخاب کوم چې نه ایچ پی لیزر جیټ پروفیشنل دا لکه زما په کار دی نو په دې به رایټ کلیک وکړم څه وکړم چې پرینټ څه وکړم ته سیټ اس ډیفالټ پرینټر کلیک کړئ باندې څه کولی شي دلته ډایرکټ کټ کولی شي بل وته چې فار ایگزامپل دم چېرې د څه وکړه فیکس مشین زما په کار نه یا فار ایگزامپل ای بی ایس دا زما په کار نه شو یا دغه زما په کار نه شو نو په دې رایټ کلیک وسوته چې ریموو ډیوایس کلیک کړئ باندې اوس ما ته چې آر یو شور ډو یو وانټ ټو ریموو دیس ډیوایس وته مې یاره یس کا
نو څنګه شو ما سره هغه ډیوایس ختم کړی شو. یا په دې مطلب رائټ کلیک کوي څه ته چیرې ریموو کرا ته کلیک کوي باندې اوس ګوره ښه دا څه کوم تم چیرې یس دا ډیوایس څه بس ختم کا ماته الکه دام زما په کار نه سو کداغه ریموو ډیوایس ښه نو څه کو دې نه مطلب دا ختم کا ما سره څنګه شو پیلن دغه ختم کړل شو. ښه بیگزو نور داس بل خراب موږ تاسو کو راتون کوزه کې لخر سټیپ بای سټیپ ور باندې کار وکړو. نن موږ تاسو کوم دي دا موږ تاسو مخکې تکرار کړی و ریکوري ساوند سیستم وینډوز ډیپندر ورک فولډر اټو پلی کریډینشل مینیجر او ډیوایس ان پرینټر څخه ولوستل.